دو قدم چې سره یو شي ګام ترې جوړ شي، ډېر سړی چې سره ګټ کې کام ترې جوړ شي، پاسمان د ګڼو ستورو انجمن نه یو د حسن بے مثال نظام ترې جوړ شي، ګورې نه چې د کچس پن سوله فیضا یو مضبوط او ښکار کوونکی دام ترې جوړ شي، توی الف او هی اورې د اختلاط نه د طاهر غوندې سړی او نام ترې جوړ شي. سلامونه ملګرو، خپرونه د پښتو ادبي ملاقاتونه کوربه زه کرام الله امید. غنی غورزنګ صاحب ډېر ښه شاعر دی او موږ راغلي یو ملکنډ جنسی ته او بټخیل ته، او د ده سره هم پروګرام دی، د ده نه به شعرونه اورو او به تاسو ټولو ملګرو ته ډالۍ کوو. نو راځو او د ده سره خپلې خبرې جاري ساتو، تاسو له موږ سره اوسئ. اول درته غنی غورزنګ صاحب په خپل پروګرام کې هرکلی وایو. مننه اکرام الله امید صاحب، ستاسو او ستاسو د پښتو ادبي ملاقاتونه د دې ستاسو کم پیج دی یا ستاسو کم چینل دی، ستاسو سره پوره ټیم چې څومره دی د دوی شکریا ادا کوم چې زمونږ د غریب خانې ته تاسو تشریف راوړو او موږ ته ټایم راکو او عزت هم راکو. مننه کوم. ډېره مننه غنی غورزنګ صاحب. خبرې خو ډېرې زیاتې دي که مونږ یې کوو، هغه به نه کوو، ولې چې دا خپرونه چې کومه ده د شعرونو د ادب، نو مونږ که د تاسو نه د شعرونو مطالبه وکړو چې تاسو مونږ سره خپل کلام شریک کړئ. مننه امید صاحب. نو بس ستاسو کتونکو ته خپلو مینهوالو ته داسې څو شعرونه ټوکړې ټوکړې او غزل به درسره شریکومه. دا شعرونه دي چې دستار صاحب، خیر دی که پریوزي د کمره سړی، خیر دی که پریوزي د کمره سړی خو پرې دی نوزي د نظره سړی، خیر دی که پریوزي د کمره سړی خو پرې دی نوزي د نظره سړی، او خاوري سړی ته دی شي خاوري سړی، خاوري سړی ته دی شي خاوري سړی، او غره سړی ته دی شي غره سړی، خاوري سړی ته دی شي خاوري سړی، غره سړی ته دی شي غره سړی، او خکته یاران سړی په خکته بوزي، خکته یاران سړی په خکته بوزي، او بره یاران بیایي په بره سړی. خکته یاران سړی په خکته بوزي، بره یاران بیایي په بره سړی، او د هرې پاڼې نه یې نوم ورانېږي، د هرې پاڼې نه یې نوم ورانېږي چې جدا کېږي د لښکره سړی، د هرې پاڼې نه یې نوم ورانېږي چې جدا کېږي د لښکره سړی. او دوه درې شعر سره د بل غزل هم شریکومه چې د خپل تاله واله زړګي خوشې کنډر ساتمه، د خپل تاله واله زړګي خوشې کنډر ساتمه، مودې مې وشولی چې ناس شمه دا ور ساتمه، او اوس موسمونه بدل شي، اوس حالات بدل دي، موسمونه بدل شوي دستار صاحب، اوس موسمونه بدل شي، اوس حالات بدل دي، اوس یې زړه نه ساتمه، اوس مې د یار سر ساتمه. مننه. اوس موسمونه بدل شي، اوس حالات بدل دي، اوس یې زړه نه ساتمه، اوس مې د یار سر ساتمه، او پښتون بچی یمه یو سر او سنګرونه بلها، پښتون بچی یمه یو سر او سنګرونه بلها، زه به کابل ساتم که زه به پېښور ساتمه، پښتون بچی یمه یو سر او سنگرون بلها، زب کابل ساتم که زب پیخور ساتم. او دو دری شیر رسر ده بل غزل ده غزل نمخ کی شریکو ما چی که دیر تکلا دیر زدور او دیر خلور شی سڑی، کډیر تکړه ډیر زړور او ډیر خلور شي سړی، خو ډیر بیوس شي چې دغه ورلور شي سړی. مرمانی. کډیر تکړه ډیر زړور او ډیر خلور شي سړی، خو ډیر بیوس شي چې دغه ورلور شي سړی، او په ځینې وخت کې خو سړی په توره نه غوسیږي، په ځینې وخت کې خو سړی په توره نه غوسیږي، په ځینې وخت کې په خبرو هم پر هر شي سړی. مننه. په ځینې وخت کې خو سړی په توره نه غوسیږي، په ځینې وخت کې په خبرو هم پر هر شي سړی، او ډیر تنگ نظره ډیر زړه تنگ او کرکجن سړی وي، ډیر تنگ نظره ډیر زړه تنگ او کرکجن سړی وي، خو چې مین شي په مثال د سمندر شي سړی، ډیر تنگ نظره ډیر زړه تنگ او کرکجن سړی وي، خو چې مین شي په مثال د سمندر شي سړی. او دا بل شعر دی د غزل چې او زما محترم ډاکټر اقبال شاکر صاحب، چونکه زما استاد هم دی، زما دوست هم دی، زما رور هم دی، نو
دا ذکر می پکې کړی چې کد خکولا او رنگ د پیر نه لاس نیوو کې خو کد خکولا او رنگ د پیر نه لاس نیوو کې خو شاکر است ویم کستا شان سخن ورشي سړی کد رنا او کد خکولا او رنگ د پیر نه لاس نیوو کې خو شاکر است ویم کستا شان سخن ورشي سړی ډیر خدای دا بل غزل شیرونه دي چې زینی کارونه ډیر آسان دي خو ډیر ګران هم دي زینی کارونه ډیر آسان دي خو ډیر ګران هم دي ډیر نه په بخش دي خو سره د لوی تاوان هم دي دستار سه په دې قسم خرم چې د یو بل نیزړونه تور دي پدې قسم خرم چې پنی غلار روان هم دي ډېر خدایجی ډېر خ او نور په کابل کې خپل ویني اوخ کې نه تو یو نور په کابل کې خپل ویني اوخ کې نه تو یو پښتانه شته کنه نږدې هم دي ارزان هم دي ډېر خدای نور نور په کابل کې خپل ویني اوخ کې نه تو یو پښتانه شته کنه نږدې هم دي ارزان هم دي ډېر خدای وا استاد بڼو مزاج د هغه مغربیانو دی چې استاد مړو مزاج د هغه مغربیانو دی چې په مونږ مین هم دي زمونږ قاتلان هم دي استاد بڼو مزاج د هغه مغربیانو دی چې په مونږ مین هم دي زمونږ قاتلان هم دي او ارمان صاحب شعر دی چې د یو سړی له د دې بل سړی نه کرکه ورځي د یو سړی له د دې بل سړی نه کرکه ورځي خو خلق وای دا په خپلو کې یاران هم دي د یو سړی له د دې بل سړی نه کرکه ورځي خو خلق وای دا په خپلو کې یاران هم دي او په جمهوریت باغ کې بندي غټي قیدی ګلونه په جمهوریت باغ کې بندي غټي قیدی ګلونه یو بل ته خان دي هم خو یو بل ته پریشان هم دي او ما خو دا نورم تقریبا چې غزلې مې راته وي خو بهرحال ست جتا سو غزل اوه امید سے غزل مطلب اچھی ہے مون ټولو د ځان د خپل ځان کرخ راخ کلی دی زکه په پر هر را له درمان کرخ راخ کلی دی ډیر خپل دی وا او شیر دی دستار سیم چې دغه می د مشر دا د کشر دا زما برخه دغه می د مشر دا د کشر دا زما برخه دلته په هر ځای کې هر یو خان کرخی راخ کلی دی دغه می د مشر دا د کشر دا زما برخه دلته په هر ځای کې هر یو خان کرخی راخ کلی دی او هغه خلک ټول نه جوړ شوی دی رغیږي نه محمود احساس هغه خلک ټول نه جوړ شوی دی رغیږي نه چا چې په نتکۍ او په پیزوان کرخی راخ کلی دی هغه خلک ټول نه جوړ شوی دی رغیږي نه چا چې په نتکۍ او په پیزوان کرخی راخ کلی دی او ما د خپل زړګي سره جرګې مرکې کړې دي ما د خپل زړګي په هر ارمان کرخی راخ کلی دي او د ستار صاحب شعر دی چې ځینې خلکو زمکه ټوله کرخی کرخی کړې ده زین خلکو برا په اسمان کرخی راخ کلی دی زین خلکو زمکه ټوله کرخی کرخی کړی دا زین خلکو برا په اسمان کرخی راخ کلی دی او دا سړی او دا سړی په یو بل مین نه دی خو دوی یو بل ته هسی د امکان کرخی راخ کلی دی دا سړی او دا سړی په یو بل مین نه دی خو دوی یو بل ته هسی د امکان کرخی راخ کلی دی اخری شعر دی چې سمو د یقین تصویر په خپل ګډوډ کړی دی او سره له مناسب په ایمان کې دی مننه امید صاحب تاسو او د پښتو ادبي ملاقاتونو د ټول ټیم د ملګرو مننه او بیا مننه شکریا ده خوشاله اوسه خوشاله اوسه ستا هم چې مونږ تم دومره خپل کلامونه ویل او زمونږ په ملګرو هم پیرزو شو نو ملګرو غنی غورزنګ صاحب ډېر خپل کلامونه یقینا چې مونږ ته نخوان واخیستو تاسو به ته اخیستی وي خو دا وخت زمونږ هم د خپرونې وخت سر ته رسي په راتلونکو نورو پروګرامو کې بیا به یو ځای کېږو مونږ ټولو ملګرو ته راکوي دا وخت اجازه ته د لوی الله په امان